اسلامی امارات د کونړ ولایت اړوند د ډیورن پارزی کرښې ته څیرمه ولسوالۍ یو پلاټنه ترسره کړه. سلامونه ستړي مشه، وخت مو په خیر. پام وکړئ د آرام ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د سرحدي پلاټونو رئیس مولوي غلام صادق سباون د یوه پلاوي په ملتیا کونړ ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې د شپږو ولسوالیو پلاټنه څار او بررسي ترسره کړه. یاد پلاوي لومړی د دغه ولایت لاوالي قدرت الله ابو حمزه سره ناسته وکړه او د یادو ولسوالیو د پلاټنې او بررسي په اړه یې خبرې اترې وکړې. ښاغلی حمزه د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل د هېواد د ټولو سرحدي پولو او ډیورن فرضي کرښې څارنه یو لازمی امر دی چې باید وخت په وخت ترسره شي تر څو د سرحدونو او ډیورن فرضي کرښې خوندیتوب لامل شي. ورپسې د سرحدي پلاټونو رئیس ښاغلی سباون د هېواد له سرحدونو او ډیورن فرضي کرښې څارنه خپل مسؤلیت یاد کړ او زیاته یې کړه، لکه څرنګه چې موږ په تېرو دوه لسیزو کې د هېواد د خپلواکۍ او د اسلامي نظام د قیام لپاره د دښمنانو مقابله وکړه، همدارنګه اوس هم د خپلې خاورې او سرحدونو څخه څارنې او دفاع ته چمتو یو. نوموړي ولس ته ډاډ ورکړ او ژمنه یې وکړه چې په خپله دنده کې به د سترګو دېره په اندازه بې غوري ونه کړي. د یادونه ده چې تر دې مخکې هم د یاد پلاوي له لوري د پکتیکا، لوګر، خوست او بدخشان ولایتونو سرحدي پولې او ډیورنډ فرضي کرښې څارنه او بررسي شوې وه چې اوس د کونړ، ناړۍ، شیګل، دانګام، مرابره، سرکاڼو او خاص کونړ ولسوالیو په اوږدو کې د ډیورنډ فرضي کرښې شاوخوا 159 کیلومتره سار او بررسي هم ترسره شوه. باید یادونه وشي چې دوه میاشتې وړاندې د افغانستان اسلامي امارت مشر ملا هیبت الله اخوندزاده اړوند ادارو ته سپارښتنه کړې وه چې د افغانستان پر سرحدونو پراتو ولایتونو او ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې د ولسونو ته په بېلابېلو برخو کې لومړنۍ اسانتیاوې او خدمتونه وړاندې کړي. وخت د افغانستان د اسلامي امارت رسیدو وروسته د تیرو څه باندې دریو کلونو په اوږدو کې د افغانستان اسلامي امارت او پاکستاني پلاساتو ترمنځ څو ځله پر ډیورنډ کرښه نښتې شوې چې اکثره وخت یې لامل په فرضي کرښه د تاسیساتو جوړول وي.